چې د شغلي نسمه خلک ودل ته شرکت کړی او تاسو کوم په تاسو تعلق ته اوسه غړي کله پر دې درنه کې موجود دي زما ما تعلق پاکستان په پارټي سره دی او ایکس کینډیډیټ هم د پی کې 24 او د شنګلی نه سواد نه په دې ځم ته دات سره کارکونان راغلي جیالي او تر هغه پورې به ان شاء الله چې سو عمران استفان ورکړي او مونږ بناس یو کوم د جمعیت علما اسلام او د متحده پوزیشن چې څه دغه عقب زموږ ده شنه کې وزیر اعلی سره اعلان کړو چې راځي سو بم ناراضي دي درنه نه او د سواد بم ناراضي دي اساس او چې وزیر اطلاعات ته شوکت زوی هغه تعلق د شنګلی سره نو تقریبا سونه خلک چې د شنګلی نه راغلي دلته دغه خلاف نو مونږ خو په انتظار وو چې دو زمون مخ لاشي مونږ منی کی خو هغه هغه څه ونه کړه رانله او پرون دو تین سو گاډو جلوس ته متحده پوزیشن او هغه مسلم لیگ نیشنل پیپل هغه په شنګلټا پروخته دی په سوات روخته دی او مونږ د دوی نه د امید کوو چې دو راشي او دو زمونږ سره خپل موضوع ازمایو کې مونږ منل کی مونږ د دو زور کوو او رانله